السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن موږ دې وړکی اختر یا د غټ اختر چکم د منځه طریقہ کوم هغه ډانچا وغه ادا کوو ټول نوړان دی چې دی امام یا مقتدی و چې دی د سنت د چنه په کوم نه ځړنه د ورا کوتا واجب موږ دې وړکی اختر یا د غټ اختر سره ټول زائد تکبیر نو محمه کعبه شریف الله اکبر وی دا نیت چې دی په خپل باندې هم ټیک دی وکا رڑکی وکړل هم ټیک دی اغان آباد چې دی امام لسنه وتړي سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله الا انت وي اغان آباد چې دی امام الله اکبر لسنه پر دکی بیا ویلا نژړن پرې بیا الله اکبر وي لسنه پر دکی بیا ویلا دې رڑن پرې بیا الله اکبر وي لسنه پر دکی بیا ویلا دې پنامه باندې کې دی اغان آباد سوره فاتحه وي سوره فاتحه نه آباد سوره ملو کې بیا چې کله رکو ته لاړ شي رکو کې خپل تسبیحات وي هغې نه بعد قومه وکړي قومې نه بعد بیا لاندې لاړ شي سجدې دواړه به وکړي هغې نه بعد یو رکعت پوره شو دویم رکعت له چې کله راشي نو هغه خپل لاسونه په نامه باندې بیا کېږدي سورې فاتحه ووي او سره سورت میلو کړي هغې نه بعد چې دی دا یې رکونه نه درومي رکونه وړاندې چې دی الله اکبر بیا وایي لاسونه پورته کړي بیا وایي لاندې ژوند کړي بیا الله اکبر وایي لاسونه پورته کړي بیا وایي لاندې ژوند کړي بیا به الله اکبر وایي لاسونه پورته کړي بیا وایي لاندې ژوند کړي سلوران تکبیر سره دایلاندې رکو ته لاړ شي رکو چې کله تسبیحات درې وړه کې وي هغې نه بعد قومه وکړي قومې نه بعد بیا دواړه سجدې وکړي او دواړه سجدې نه بعد چې دي بیا هغې نه بعد التحیات او درود شریف او اللهم ربنا نه او وایي هغې نه پاتې چې دي امام صاحب چې دي ښه خبره ده چې دعا وکړي هلته ښه تفصیلي دعا وکړي ټول خلکو دپاره ټول امت دپاره ټول ملک د وطن دپاره هغې نه بعد چې دي هغې نه بعد امام بیا دوی خطبه وکړي او دا خطبه ویل چې دی دا سنت دی خو اورېدل د خلکو لپاره واجب دی په کار دی چې خل چې دی خبره تر کې ونه کی بلکې د امام چې کومې دوړې خطبه دا غا دی ښه په سکون او کلاره واوري دا غونډه د منځه هغه طریقه و دا وړکی اختر یا د غټ اختر اوس موږ د ماشوم په ذریعہ باندې هغه اهتمام وکړو موږ تاسو ته شروع کیو چې نیت کا پرړه باندې کوي او کپا خپل دوړه باندې هم ټیک دی نیت کوم د ژوند نه دوړه کاته واجب موږ د وړکی اختر یا د غټ اختر سارا دے ٹولو شپیگو زائد تکبیرونو محمد کعبی شریفی اللہ اکبر ہوئی وغین آبادو پر نمو بندے لسونہ کیک دی سبحانک اللہ منہ من شروع کی ولا الہ عرق پر ہوئی وغین آبادو لسونہ بیا پرتا کی امام اللہ اکبر ہوئی لسونہ مجرند کی بیا با اللہ دوائم رکا تکبیر سچی اللہ اکبر بیا ہوئی لسونہ بیا بیا لاندے جرند کی بیا اللہ اکبر ہوئی لسونہ پرتا کی بیا بیا لاندے پر نمو بندے با پس کیک دی امام چیلی سورہ فاتحہ ہوئی اور سرہ سورت ملو کی اغینا بعدو بیا الله اکبر رکوع لارشی رکوع کی خپل تسبیحات وی سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم بیا انا بعد سمع الله لمن حمدا ربنا لك الحمد وی بیا ودان دلارشی سجدو لاک او سجدا کی بخپل تسبیحات سبحان ربی الاعلى سبحان ربی الاعلى سبحان ربی الاعلى وی بیا سجدا دیو کی کینی او بیا دی بیا زے ما سجدا دیو کی زے ما سجدا کی ما خپل تسبیحات دی سجدی ولدی وی بیا دی الله اکبر وی اور پورتا شی الله اکبر چوی انا بعد بیا خپل لسونه په ما باندې کېږي دی او سوره فاتحه وي او سوره فاتحه نه بعد سورت ملو کی او سورت نه بعد بیا رکوع نه درمي رکوع نه وړاندې چې دی بیا درې زائد تکبیر نو ولته دیو کی نو امام الله اکبر بیا وي الله اکبر لسونه پورته کی بیا بیلاند ژوند پرې بیا الله اکبر وي لسونه پورته کی بیا بیلاند بیا پرې بیا به الله اکبر وي لسونه پورته کی او بیا بیلاند ژوند پرې سورن تکبیر سو بیا رکوع لاړ شي الله اکبر رکوع به اهتمام کی رکو کول نه پس کومه به وکړي سمع الله لمن حمدا ربنا لك الحمد بیا نه بعد سجده لاړ شي سجده به وکړي سجده نه بعد خپل تسبیحات به کوي بیا نه بعد الله اکبر وي بیا نه بعد بیا بل سجده وکړي بیا نه بعد الله اکبر وي او التحیات وي امام بیا نه بعد درود شریف وي او درود شریف نه بعد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وحسنة وقنا عذاب النار دوي بیا و سلام وړای وعلیکم وغینا بعد و امام چې دی دعا وکي اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك ربنا وتعالك يا ذا الجلال والاكرام برحمتك يا ارحم الراحمين وغینا بعد و امام چې دی بیا دو خطبه اهتمام وکي او خطبه چې دی خلکو پر اوردل دا واجب دی اگر چې ویلی سنت دی او په کار دی چې ټول خلکو ته چوب شي الله دې موږ لپاره باندې د عمل کو ته فکر وکي الله دې موږ ټول راضي شي جزاك الله خيرا احسن الله في الدارين